آیا قاسم سلیمانی د طالبانو سره اړیکې درلودلې؟ مخکې له دې چې مطلب درته وړاندې کړو، زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشي، وخت مو خیر. انډیا ټوډی قاسم سلیمانی د طالبانو د بغاوت په واده کې مهم رول لوبولی. انډیا ټوډی ورځپاڼه د ایران د سپاه پاسداران د وژل شوي مشر قاسم سلیمانی په اړه ویلي، دغه کس د سپتمبر د 12 له بریدونو وروسته د طالبانو د بغاوت په پرسولو او پاللو کې زیاته مرسته کړې ده. ورځپاڼه وایي د ایران مذهبي مشر آیت الله علي خامنایي غوښتل چې قاسم سلیمانی خپل ځای ناستې وټاکي، او د دې کار لپاره یې چمتووالی هم نیولی و. ورځپاڼه ادعا کړې چې سلیمانی د ایران په ټلویزیوني چینلونو کې تر ټولو زیات ښودل شوې څېره وه، او نوموړی په افغانستان کې د طالبانو حکومت ته راپرځول کېدو وروسته له دغې ډلې سره په بیا راپورته کېدو کې خورا مهم او کلیدي رول لوبولی. قاسم سلیمانی تېره شپه په بغداد هوایي ډګر کې د هاشد الشعبي له ډلې د مرستیال سره یو ځای د امریکا په توغندیز برید کې ووژل شو، چې د ایران سخته غوسه یې راپارولې. ډېره مننه چې ویډیو مو راسره تر پایه وکتل. که مو خوښ شوي لایک کړئ، که مو چینل نه وي سبسکرایب کړئ. چینل سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو.